کابلی اوس درنو لیدونکو ستړي مشي افغان سوداګر نړیوالو بازارونو ته د چټک لاسرسي د نه موجودیت شکایت کوي. د سوداګرۍ اوسنۍ خونی مسؤلین وایي نړیوالو بازارونو ته د چټک او دوامدار لاسرسی نه لري او دغه کار له ننګونو سره مخامخ کړي. دا په داسې حال کې ده چې د تجارت او صنعت وزارت سرپرست وایي چې د هوایي او ځمکنیو دهلیزونو په وسیله دا ستونزه تر یوه ځایه حل او د صادراتو کچه لوړه شوې ده. د لارو له بندېدو د بازارونو ته لاسرسي دا شکایت داسې مهال کېږي چې پاکستان تیره ورځ د تورخم دروازه وتړله، خو نن راپورونه دا و چې بیرته پرانیستل شوې ده. نننی ډیالوګ کې په همدغو موضوعاتو بحث دی. په دې بحث کې راسره د پوهنتون استاد ښاغلی قیس محمدي میلمه دی. ستړي مشي درته وایم، په خیر راغلی استاد. بحث افغان سوداګرو یو ځل بیا نړیوالو بازارونو ته د سیمې مارکیټونو ته نه لاسرسي شکایت کړی دی. څه فکر کوئ، ولې دغه ستونزه نه حل کیږي؟ ډیر وخت وشو، کلونه اوړي او دغه شکایت نه حل کیږي. د صنایعو او د سوداګرۍ وزارت اوس وایي چې موږ وایي دهلیزونه ورته پرانیستي وو، یو څه کار شوی دی، اساسي نه دی. ولې نه حل کیږي؟ څه په همدې باندې بحث پیل شو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه خو دې خبرې سره موافق نه یم چې نه حل کیږي او لا تر اوسه کار نه دی شوی، ځکه چې تاسو وینئ د تیرو څو کلونو کې د صادراتو کچه لوړه شوې ده. یعنی تقریبا اوس د 800 میلیون نه هم پورته ده. حال دا چې په 2018 او 2019 کې دغه کچه 600 میلیون او 500 میلیون شاوخوا وله. نو دا د خو دغه 200 میلیون بخنه غواړ مصدقه تفاوت کوم غو تاسو ګورو امغه داوی د لیزونو داړ خچکمی پیسې راغلي 216 میلیون شاوخوا دولت امغه حسابې نو دغه فیصدیم چې لږه جګه شوی هم دا وای نو بس چار څنګه شوی دی خو صادرات دي کنه، یعنی نړیوال بازار ته زی یا په هوایی لار باندې یا په ځمکنۍ باندې بهر ته لاسرسی نشته دی، ولې روان دي دغه. نو د دې ترڅنګ زه فکر کوم چې حکومت یو څه ناغېړي لري، کارونو کې مشکلات شته دي. هوایی دهلیزونه سفرونه کم دي، پروازونه کم دي، د هغې لارې نه انتقال د اجناسو قیمته پریوځي نورو هیوادو کې، د تاجر ګټه هم راکمیږي او نورو هیوادونو کې هم زموږ اجناس ګران پریوځي خلکو ته، نو هغوی نشي اخیستلی. بیا د ځمکې لارې هم څو ځله په لارو باندې خبرې وشولې، ورې دغه لارو نه استفاده ډېره مؤثره تمامه نه شوله. زه دې کې تخنیکي مشکل وینم. تخنیکي مشکل دا دی چې موږ لارې کله چې پرانیزو نو دینه واردات زموږ ډیر زیات دي او صادرات نه لرو. بله، دا داسې ده لکه یو ټیلر چې زی او نه دانې بیا راځي، نو دا نه چې موږ واردو دي د بیرته تک پیسې باید ورکو. دغه مشکل تخنیکی مشکل دی، تر هغه چې د افغانستان د وارداتو کچه کم نشي یا د صادراتو کچه زیات نشي، نو دغه لنجه دوام لري، مشکل به. د دې ترڅنګ زه فکر کوم چې پانګوالو لخوانه هم یو څه مشکلات ست دي. مثلا تر نن پورې منګ ډیره بین المللي مارکیټونو ته خپل جنس دې د پاره نشو لګلای چې منګ دې هغه د سټانډرډونو په اساس نشو برابرولای. له بده مرغه د تجارت وزارت یا مثلا دلته د سوداګریزو خونو او داسې نور ادارې خصوصي سکتور دوی مسولیت لري چې دلته تاجر پوي کې پدې باندې چې هر هواد کم اسناد غواړي، کم سرټیفیکټونه غواړي، په کم کیفیت سره جنس غواړي، تاسو په دې کیفیت برابر کې جنس به انتقال شي. خو موږ دغه سرټیفیکټونه لا تر اوسه پیژنوم نه. مثلا اروپا ته یو تاجر جنس لیږي، نو هغه فکر کوي چې اروپا او پاکستان به یو شي، خو اروپا د پاکستان په کیفیت باندې جنس نه اخلي. تاسو باید لزګونه د سرټیفیکټونه د تولرې اسناد ورته ولرې، د اسناد آنلاین باید ډک شي،
همدغه زینه باید ډک شي. کله چې جنس ورسېده ګمرک کې نفر ناسته هغه ډیټابیس سرټیفیکټونه هم نړیوالې ادارې دي، د هغوی د خوانه به ورکول کېږي. د اروپا خپل او د نورو آسیایي به خپل هغه لري شرایط لري. د دغو سرټیفیکټونو د ترلاسه کېدو دپاره څومره کار شوی؟ ځان ته د مال او د هغه سرټیفیکټ نه دی، هغه ترانسپورټران چې ځي، ډریوران چې ځي، د هغوی شرایطو باندې وي برابر نه دي دیز نه. تاسو مخکې یو بل به ټکي ته هم اشاره درلوده چې د بهر نه که موږ واردات کوو هغه لارۍ چې دلته مال راوړي بیرته ځي، بیا صادرات نشته، مجبوري وهغه کرایه هم بیا زموږ استاسو سوداګر ورکي. د افغانستان خپل لارۍ نشته چې هغه لارۍ چې مثلا صادرات کوي او د هغې خوانه ځان سره بیرته هغه راوړي مال راوړي هغه اکتفا نه کوي یا کمې دي؟ څنګه کله چې زه په سرټیفیکیټونو باندې غږیږم، زموږ هدف هغه سرټیفیکیټونه دي چې دا د تاجر د صادرونکي خپل مسؤلیت دی. دوی تقریبا د اروپایي اتحادیې ته د جنس انتقال لپاره څلیرش رقمه اجناس پکار دي. دغه څلیرش رقمه اجناس آنلاین ډکیږي. دلته د ډریور لایسنس پکې اچول کیږي، د شرکت لایسنس اچول کیږي، د اجناسو د کیفیت څلور پنځه لایسنسونه دي، دا پکې اپلوډ کیږي. یو څه نور اسناد، فکت شیټ او د موضوعات غړي دا به ټول اپلوډوي. هغې نه وروسته به دوی جنس ته اجازه ورکوي چې هلته لاړ شي. کله چې جنس د اروپا سرحدات ته ورسېده، دوی اول دغه اسناد چک کوي. تر هغې چې اسناد نه وي موجود، درست نه وي، ډک شوي نه وي، هغه جنس اجازه د صادراتو نه لري. کله چې دا اجناس موجود ول، د هغې نه وروسته د جنس کیفیت کتل کیږي. که کیفیت د دوی د سټنډرډونو په اساس برابر او جنس ته اجازه ورکوي که نه، دا نه ورکول کیږي. نو دلته دا د تاجرو مسؤلیت ده، دا د سوداګریزو خونو مسؤلیت ده چې دوی د نورو هیوادونو سره اړیکې ونیسي، د هغوی نه ځان پوه کړي او بیا راشي دلته افغانستان کې کمپنیانې، شرکتونه دوی ته ټریننګونه ورکړي، دوی پوه کړي چې د هغوی ضروریات نیازمندیانې کمی دي او تاسو څنګه پوره کولی شئ. په دې باندې پوره برابر اسناد موجود دي او دا کار امکان لري کیدونکی ده. مګم کله چې موضوع د افغانستان موټرو ترازی صادرات ترازی، دا مهمه نه ده چې موټر د چا دی، مهمه دا ده چې د په برته خالی تک باندې مصرف د چا کیږي. نو کومګه دي زنه یو موټر کې جنس لیګو، هغه خو نه هغه جنس چې موږ راوړو هغه د نه موټرو ده، دا یو موټر کې نه ځایږي. نو کوم موټر د هر چا وی، دغه مصرف د تیلو، مصرف د ډرایور، مصرف د لارې، مصرف د دې د بیمې او داسې نور مصارف لري، لایسنسونه، ټیکټونه، خاک پولی هم سال هم پیسې اخیستل کیږي، دا به ټول افغانان ورکي. نو دغه لانجه جوړه کړې ده، دا په هغه صورت کې حل کېدلی شي. موږ ځمکني دالیزونو نه صادرات زیات کو او دلته په افغانستان کې کوشش وکړو هغه تولیدات رامنځته کړو چې هغه د عادي اجناسو د وارداتو نه مخنیوی وشي. کړلی نو دغه د اروپا نه که لږ رانږدې شو، موږ دغه خپلو ګاونډیو سره تر اوسه مشکلاتو کې یو. پاکستان سره ډیر مشکل سره مخامخ کیږو، ایران سره هم فکر نه کوم چې په هغه سات د زمنګ او تاسو ترانسپورټران تا ګراته ګولری چارته لیدل کیږي. انتقاد هم دا دی چې دغه ستونزې موږ دغه نږدې ګاونډیو سره هم تر اوسه په دوامدار توګه حل نه کړي. همدا تیره ورځ پاکستان تورخان دروازه بیګا شپې نه تړلې و، نن مازیګر تر اوسه راپورونه هم دا و چې بیرته خلاصه شوې ده. د دې ستونزې حل کې مثلا څه په کار دي، څه باید وشي؟ زموږ او تاسو سوداګر په خپل حکومت هم انتقاد کوي د پاکستان تر څنګ، چې دوی وایي چې پاکستان سیاسي برخورد کوي د مسایلو سره. هیوادونه څنګه یو اړخیزه توګه باندې کوی شي چې پولې او دغسې بندري دروازې وتړي، که څنګه د قوانینو ته لحاظ؟ تر هغه پورې چې د بازار موندنې او د نیو بازارونو ته د لاسرسي موضوع ده، زه فکر کوم چې دغه نږدې بازارونه چې موږ سره شاوخوا کې پراته دي، دې ته به زموږ لاسرسی مشکلي په څو دلایلو باندې. د یوې خوانه د زموږ ګاونډي هیوادونه زموږ غوندې هیوادونه دي، دوی د پرمختګ په حال کې دي. هغه محصولات چې موږ تولیدوي دوی هم تولیدوي، نو زموږ او د دوی تولید یو شی ده. موږ د پاره دا ښه مارکیټ نه دی، موږ باید لري مارکیټونه ځان ته ولټو. د بلې خوانه د دغه همسایه هیوادونو د عاید کچه ټیټه ده لکه زموږ غوندې، نو ځکه دوی دومره تقاضا نه لري وارداتو ته. ولې په اروپا کې، په امریکا کې، په استرالیا کې او په داسې نورو هیوادونو کې د عاید کچه ډیره لوړه ده؟ هغوی زموږ محصولات که واخلي یا موږ ته ښه ګټه پکې پاتې کیږي،
او هم هغوی د دغه محصولات لپاره کافی اندازه تقاضا لري. نو زه داسې احساس کوم چې باید د افغانستان حکومت د دې لنډو نږدو بازارونو نه تیر سي او لویو لرو بازارونو پسې وګرځي. دا افغانستان ته په ګټه وي. که موږ کاجو لیږو او زموږ د کاجو کیفیت ښه وي، طبیعي کاجو دي، نو بس دې کې چې لږ څه تغییرات راولو، دا مثلا د اروپا او امریکا په ستانډرډ برابر شي، دا په ډېره خل وړه بیه باندې هلته خرڅېدلی شي. بله موضوع د تورخم د دروازې ده، دا بنده شوې وله. اقتصادي تعزیرات، اقتصادي بندیزونه او اقتصادي مسایلو سره برخورد دا که هیوادونه کوي د یو بل سره د ډبلیو ټي او د حقوقو قوانینو په اساس باندې، دا دوی باید ځان ته ښه اقتصادي دلایل ولري چې ولې دا کار کوي، او د دغه قوانینو په اساس باندې هر څوک دروازې نشي بندولی، هر څوک بنادر نشي بندولی، مګر دا چې سیاسي موضوعات هلته دخیل وي. خو که کله کله د اقتصادي موضوعاتو نه سیاسي ګټه پورته کیږي، دا باید زمونږ مسؤلیت چې دا باید ثبوت کړو چې ولې دا کار شوی دی، او بیا د هغې دپاره موږ اقدامات هم کولی شو. ول زه فکر کوم چې د تورخم دروازه اوس هغه اهمیت نه لري لکه څومره چې د 15 کاله مخکې، 16 کاله مخکې لروده. هغه وختونو کې دا دروازه دومره مهمه وله چې دروازه به بنده شوله، په سبا باندې به یې دلته وړم قیمته او بوره به هم قیمته او چای به هم قیمته، ټول محصولات به ګران وي. ولیکن نن دا دروازه وتړلی شي، په قیمتونو کې به دومره تغییر رانه شي، د خلکو په ژوند به بده اغیزه ونه کړي، دا به باعث د مظاهراتو نه شي، او دا به نورې لانجې جوړې نه کړي. ولې په تګ راتګ باندې د خلکو دا مشکل به ایجاد شي، خلک به د پاکستان شفخانو ته لاسرسی ونه لري، خلک به د پاکستان په مقابل کې د دوی زړه توروالی ډېر زیات شي، او خلک به د پاکستانی محصولات نه لا هم متنفره شي، چې د دې تاوان به ټول پاکستان ته رسیږي. داسې نه ده چې موږ به تاوان نه احساسوو، په لنډ مهاله کې به تاوان احساسوو، ولې په اوږد مهال کې بیا موږ هم د دې دپاره د حل لارې لرو. د هند غوندې هیوادونه به راځي دلته به پانګه اچونه کوي، شفخانې به راته جوړېږي، موږ به شفخانې جوړوو، زموږ کدرونه به کار وکړي. نو بالاخره د دې تاوان دواړو اړخونو ته ډېر زیات ده، ځکه خو د دروازه بیرته زر خلاصه شوله، او پاکستان ته به تاوان په دې ډېرې چې هغوی به صادرات لږ ډېرې او زموږ خو دومره نشته، ځکه به دقیق همدغسې ده. یوه موضوع چې دغه سوداګر ورباندې د تېرې ورځې د تورخم د تړل کېدو نه وروسته مطرح کول، هغه سیاسي برخورد تاسو ورته وویل چې د سوداګرۍ نړیوال سازمان د اصولو د مخې حق نه لري چې په یو اړخیزه توګه هیوادونه اقدام وکړي په دې برخه کې، څومره موافق یاست له دې سره که دغه وروستي بدلونونه د سیمو وګورو؟ خپله پاکستان کې د پی ټی ایم د مشر نیول کېدو نه وروسته اعتراضونو ته مثلا وګورو، بیا د ولسمشر او نورو افغان سیاستوالو هغه بیانونو ته په دې تړاو وګورو، ګرچې پاکستان وایي چې د امنیتي ملحوظاتو د مخې تورخم تړلی او کوم راکټ وي پوستې سره نږدې لګېدلی وي، کومه موضوع ډېر هغه د یو پلمې په سترګه ګوري. څه فکر کوئ، روغتیا سیاسي برخورد کیږي که نه، څنګه دی؟ اول خو زه دغه وضاحت ورکړم چې دا به د افغانستان په ګټه باندې وي چې خپل واردات د ایران او پاکستان نه راکم کړي. په څومره اندازه چې ممکن وي دا واردات د راکم شي، ځکه چې معمولا په پاکستان ایران کې لوی کمپنۍ د دوی د استخباراتو او د دوی د دفاعي قواو سره په لاس کې دي. منګه د سیو زمينه ورته برابر کړی دا چې هم د دغه قوی دفاع او د استخباراتو محصولات په افغانستان کې خرڅيږي، دوی ته ګټه رسیږي، بیا هغه پیسې برته راځي په افغانستان کې په ویجاړۍ باندې مصرفيږي. نو دا د افغانستان ستراتیژیک لیدلوري د پاره خې اقدام نه ده. په څومره ممکنه طریقه چې وي، باید د پاکستان هغه کمپنیانی او د ایران هغه کمپنیانی چې هغه نظامی کمپنیانی دي یا ملکیت د نظامیانو سره ده، د استخبارات سره ده، دا تشخیص شي، او د دې د اجناسو د وارداتو د کمولو لپاره باید د حل لارې ولټول شي په هر ممکنه طریقه سي. د حل لارو کې به یتمن موږ او تاسو کورنی تولیدات یو به دای چې کورنی تولیدات وکړو، او یا دا چې د نور هیوادونو نه د دې واردات ته زمينه مساعده شي،
او تاجر ته زمينه مساعده شي هغه د نور هوادون نه دغه محصولات راوړي او هغه به نوې لارې بیا غوړي نو بس هر رقم چکیږي دغه محصولات منګ راوړلی شو من سره مثلا روسیه شاوخوا ته هوادون شته دي هند شته دي د نور هوادون شته چې هغه په کیفیت سره محصولات لري دوه مشکل دي کده موجود ده چې کله د یو هواد خوراکي مواد د نور هوادونو د استخباراتو سره شول او د دوی د سیاسونو په لاس کې شول د دوی د دفاعي قواو په لاس کې شول نو دا محصولات په کیفیت باندې اعتبار نشي کېدلی د کې هر رقم مشکلات مونږ ته راوړلی شي هر رقم لانجې مریضیانې وایرسونه هر څه چې ضرورت دوی پکې راوړي تاسو به ډېر په دې خواله رسنیو کې لیدلی چې کله کله د دوی په پاپړو چپسو کې ډکې مروزي او حیوانات هم پکې راوځي کله کله حتی په دې کې دوی د ګولیګانو په منځ کې اوسپنې رالیږي مونږ ته نو د دغه لانجو د جلوګیری لپاره باید دغه تشخیص وشي دغه محصولات لپاره د حل لار وټاکل شي او د هغې ترڅنګ موضوع د دې راځي چې د تورخم لارې نه دغه سیاسي ګټه واخیستلی شو لکنه زه فکر کوم چې دا دغه دواړه حادثې ډېرې لنډې سره تړلې ولې د یوې خوا نه د رئیس جمهور ټویټونه او د متوقع یا د کاندید مرستیال د ولسمشر ټویټونه او د بلې خوا نه هلته د پی ټی ایم د مخکښ مشر نیول اعتراضونه او بیا هلته د تورخم دروازې تړل دا درې وړې نږدې سره واقع شوي دي که لازمان دا د یو بل دلیل کېدلی نه شي ولې حداقل د یو بل سره ډېر نږدې تړون لري په هرې وجه باندې کېدلی شي چې دا درې وړه حادثې د یو بل سره ډېر جخت تړون ولري او د یو بل دلیل شوی وي ولې زه فکر کوم چې لکه څنګه چې زمونږ همسایه هیوادونو زمونږ په دنننی موضوعاتو کې ډېر زیات ښکېل ول ښکېل دي او دوی به پاتې کېږي دغسې د دوی استخبارات غټ فعالیتونه دلته لري او دغه همسایه هیوادونه د افغانستان په منافعو کې خپل منافع نه ویني خپل ویجاړی ویني داسې هم د افغانستان د استخباراتو د افغانستان د سیاستمدارانو دا مسؤلیت دی که حق نه وي دا مسؤلیت ده چې دوی باید د دغسې خوځښتونو نه خپله ګټه پورته کړي که منګه دا ګټه نه پورته کوو نو بیا زمونږ سیاستمداران هوښیار نه دي زمونږ سیاستمداران په منطقوي سیاست بیا نه پوهیږي په هر ممکنه طریقه باندې که هلته احتجاج رامنځته کیږي که هلته مشکلات جوړیږي که هلته په بلوچستان کې وي دا موضوع که بل په هر ځای کې وي دا سیاسي ګټه باید د دې نه پورته شي او که امکانات وي دا باید په خو منابعو سره تمویل هم شي دا سیاسي اړخ ولې د هغې ترڅنګ ما ته کوم اړخ چې مهم دی هغه دا دی چې نن د په پاکستان کې هغه پښتانه چې د دې اړخ د پښتنو یو جز دی چې دغه پښتنو سره یو موټی یو لاس یو تن یو بدن یو نفس دی دوی په مشکل کې دي که د دې اړخ پښتانه ورسره نه ودرېږي نو دا بیا ګرځي زمونږ هغه تاریخي نغېړه په هر صورت بې اغېزې مې نه پاتې کېږي که هغه خوار څه کېږي موږ او تاسو ته یې اغېزمنېږو او که دې خوا ته تحولات او بدلونونه او نامنه یې طبعاً چې هغوی باندې تاثیرات لري که هر څومره ځان بې غرضه کوي او بلکې غرض به کوو نو باز رانه سیاسي هم نه شي ډېر بېرته به همغه اقتصادي موضوع باندې هغه وکړو چې د باس هم د بازارونو ته د لاسرسي دی او سوداګر هغه کوي څو ورځې وړاندې د پاکستان د ترانسپورت وزیر د ریلوی وزیر په پنډۍ کې یو افتتاح وه د وچ بندر دوی ورته وایي نه یم پوه چې د بهر نه لرې یو بندر و هغه پرانستی و په وخت کې ده وویل چې جلال آباد پورې د اورګاډي د پتلۍ موضوع د مطرح کړی څومره ورته یو څوک خوشبینه کېدی شي دغسې موضوع ته که دغه مسایل هم بیا ګورو یا د تورخم جلال آباد د سړک پروژه وګورو چې پاکستان کلونه وړاندې اخیستې تر اوسه پورې نه تکمیل شوې ده او نه هغه او بیا په لویه کې راشو د سیمه ییز اتصال خبرې کېږي د آسیایي بانک نړیوال بانک یې پیسې وایي موږ ورکوو او افغانستان او پاکستان پرې بحث هم کړی د مرکزي آسیایي هیوادونه هم پرې غږېدلي دي نو دغه بدلون څومره ممکن ګورئ تاسو سیمه ایز اتصال او نوې لارې جوړول سرکونه پټلۍګانې جوړول دا نه تنها دا چې
اقتصادونه او بازارونه او مارکیټونه دی بل سره وصلی بلکې ډیرو مطالعاتو د خودل د چدا د فقر په لمنځه وړلو کې ډیر نقش لري د تولید په زیاتېدو کې نقش لري د تولیدونکو ګټه زیاتولی شي کار ایجادولی شي او داسې نور ښه تاثیرات لري او مهمه نه ده چې دا لارې د چا سره جوړیږي که دا پاکستان سره وي که دا ایران سره وي که دا نور هیوادونو سره وي لارې دې جوړې شي د لارې جوړول ښه ده ولې په دغه لارو باندې په یوه لاره باندې وابسته پاتې کیدل دا ښه نه دی نو که دوی د ریل پټلۍ جوړوي تر جلال آباده پورې د دوی ګټه په کې ډېره ده زموږ نه دغه پروژه اصلا فکر کوم د سرک او کمربند دغه پروژه او د سی پاک پروژه چې دوی او د چین ترمنځ اقتصادي دهلیز دی او بیا افغانستان هم برخه ګرځېدلې دغه اړوند پروژه ده چې بیا موږ او تاسو ګوادر سره بیرته تړي نو د دې تر څنګ تاسو ویل چې باید په یو سرک او یا په یو پټلۍ پورې تړلې نه اوسو د چابهار باز دی په دې وروستیو کې بیا راژوندی شوی دی دغه ټول که سره هغه کېږي وخت به حتما نیسي اما ایلي ورپورې تړلي دی دقیقا نو که په افغانستان کې هر سرک جوړیږي او دا سرک د ترانزیت دپاره استعمالیږي دې کې د پاکستان ګټه ده ځکه چې هغوی به په اسانه باندې په زر وخت باندې خپل محصولات مرکزي آسیا ته انتقالوي نو د دغه انتقالات دپاره که دلته پټلۍ مونږ جوړوو سرک مونږ جوړوو قوانین ورته اسانوو دا د هغوی پکې ګټه ده همدغسې که هلته سرکونه جوړیږي پټلۍ جوړیږي زمونږ پکې ګټه ده محصولات به په اسانه او په زر راته رارسیږي د زیربنا په جوړولو کې د هیڅ هیواد نقص نشته دی دې کې منطقوي ګټې ډېرې دي ولې له بده مرغه که بیا د دغه زیربنایي پروژو نه سیاسي ګټه پورته کیږي دا هغه وخت کې بندیږي چې د ګوتې خوږې نه نیول پکې شامل وي نو مشخصه ده چې بیا دا پروژې مفیده نه واقع کیږي دا خو به ښې وي پرتې به وي ولې مفیده به نه وي موثره به نه وي موثره به ځکه نه وي چې نه به د دې هیواد تاجر په هغه لاره باندې اعتماد کوي نه به د هغې هیواد تاجر په دې لاره باندې اعتماد کوي باید موږ منطقوي پروژې او منطقوي ترانزیت او تجارت د سیاسي موضوعاتو نه لرې وساتو هیڅکله داسې نه دی شوی چې دلته د په افغانستان کې انفجار وشي خلک دې مړه شي جوماتونه دې راوغورځېږي بیا موږ ورباندې د تورخان دروازه بنده کړو یا موږ هلته په باندې شیرخان بندر او نور ځایونه وربند کړو موږ دا استفاده نه ده کړې دا سیاسي چلند موږ نه کوو نو زموږ توقع هم دا ده چې همسایه هیوادونه دې دغه قراردادونو ته وفادار پاتې شي موږ د اپټا قرارداد لرو اگر چې د اپټا قرارداد کې موږ ته کم امتیاز راکړل شوی ده ولې موږ لا تر اوسه پورې دا دومره خپو لاندې نه دی کړی چې 115 وارې د هغې نه زیات پاکستان ده دا اپټا په اړه مستاز اگر نظرې اوس دا دی چې تاجکستان او د مرکزي آسیا بعضې هیوادونه غواړي چې دې تړون برخه واوسي او که دا کار وشي نو بیا به پاکستان وایي یو اړخیز اقدامات ډېر ونه شي کړی لکه دا اوس چې کومې سرغړونې کړي د دې په بیا نه شي کوی ځکه یوازې ورته نورې لارې پیدا کړي یو اړخیز سرغړون ته نورې لارې شته دوی به په دې اپټا باندې د نورو هیوادونو اجناس پرېږدي زموږ چې رارسېږي بیا به یا د ډریور قواره بده راځي یا به د موټر ټایرونه بده راځي نو هغوی ورته لارې لټوي نو د دغو پروژو په وړاندې او د دغو هغه تاسو یو اندېښنه درلوده چې بیا به هم سیاسي برخورد کېږي یوه بل اندېښنه دا ده چې موږ او تاسو د افغانستان خلک وي ډېر لږ لاټم دي بیا به که واردات ډېرېږي کورنیو تولیداتو ته به وي بیا وده به ورسره د مشکل سره مخامخ کېږي دا اندېښنه څومره په ځای ده تاسو مخکې یو بل ټکي ته هم اشاره درلوده چې موږ او تاسو هغه صادرات د اروپا په سطحه باید دي دا نن هم سوداګرو په غونډه کې د همدې نه شکایت کوو چې موږ بسته بندۍ وخت برخه کې ډېر ستونزې لرو د سړو خونو یادونه دوی وکړه چې ډېر مشکلات لرو ابتدایي کارونه دي دا خو باید شوي وی زه فکر کوم چې د دغه مشکلاتو د حل لپاره یو تعداد کارونه شوي دي حتی نړیوال کومک کوونکي او ډونران هم په دې کار کوي زه خبرې ما د یو سیټ څو دانې پروژې دي چې هغوی مشخص په همدغه بسته بندۍ د دې د ماشین آلاتو په وارداتو باندې او د ننني تولیدونکو د پروسس باندې ډېر زیات کار کوي میلیونونه ډالر پرې باندې لګوي کار پرې باندې روان ده فکر کوم دغه 2000 کال دپاره
اوس هم شپږ میلیونه ډالر دوی لري چې دا پې باندې مصرف کړي، لس میلیونه ډالر یې ورته ایښي ول. د هغې تر څنګ د واردات موضوع یاده شوله. د یو هیواد واردات هغه وخت کې زیاتېږي چې د دوی د ننني محصولات زیات شوي وي، یعنی تر هغه چې د ننه هیواد کې کار نه وي، وظیفه نه وي، پیسې نه وي، عاید نه وي، خلک بهرني محصولات نشي اخیستلی. نو ځکه اول به د افغانستان محصولات زیاتېږي، د ننني تولیدات به زیاتېږي، هغې نه وروسته به بیا زموږ تقاضا واردات ته زیاتېږي. خو په عموم کې توقع دا ده چې د خصوصي سکتور او د حکومت ترمنځ دغه ناندرې چې روانې دي دا د ډېر د همکارۍ شکل ونیسي، په عوض د دې چې یو په بل باندې پړې واچوو، بهتره ده چې د یو بل سره کار وکړو، ښې طرحې حکومت ته ورکړو او بیا حکومت ته ووایو چې دا طرحه د ته تطبیق کړه. تر ننه پورې له بده مرغه خصوصي سکتور کله کله ناغېړي کوي، حکومت ته طرحې نه لري او بیا کانفرنسونه ډېر زیات نیول کېږي چې ولا دا مشکلات دي. د هغې تر څنګ نړیوال ډونران په افغانستان کې پانګه اچونې ته زمینه مساعده کړې ده، خصوصا د دغه پروسس او بسته‌بندي شرکتونو ته دوی عملا پیسې ورکوي، ماشین آلات ورکوي، خو چې هغوی غواړي پی بند کار وکړي. نو که په خپل استاد یو کار نشي کېدای، مثلا یو سوداګر که چیرته په سړخونه باندې پانګونه وکړي، د نورو میوه او تازه سبزیجات او د دې د ساتلو لپاره د دې په بدل کې بیا پیسې ترې واخلي، خصوصي پانګونه ما یو چا سره خبرې کولې، دا په افغان دی او دا په هندوستان کې اتلس دانې یخچالي موټرونه لري، ډېر ښه کاروبار جوړ ده. دا ځي د کلو نه شودې رخلي، مستې رخلي او بیا یو مرکز ته انتقالوي، دا صرف د انتقال کار کوي. نو دا په خپله د پانګ اچونې دپاره ډېر ښه مناسب زمینه را جوړه شوې ده. که دلته مونږ پانګه اچونه وکړو، ډېره پانګه اچونه شوې هم ده، داسې نه ده چې بازار کې به نه وي. اوس ډېرې بسته بندیانې دننه په افغانستان کې کېږي، په هرات کې کېږي، په کابل کې کېږي او داسې نورو ځایونو کې. ولې مهمه دا ده چې اوس دغه بسته بندي، دغه پروسس چې مونږ کوو، دا ټول واخلو، ستاندرد کړو. د دې ستاندرد کول ډېر مشکله کار نه ده. نړیوال سرټیفیکیشن دی، بعد دغه هغه شرایط مونږ پوره کړو، هغوی مونږ ته سرټیفیکیټ راکوي، دا لانجمنت کار نه ده. ان شاء الله په دې باندې په اسانه باندې مونږ کولای شو کار وکړو. باندې له سلامات سیمستاسو مننه، ژوندۍ اوسئ، خیر اوسئ. قدرمن لیدونکو له تاسو مننه.